دیو که مونږ د سیفن په مویشی منډه کې ولاړ یو سیفن چې دا بڑبیری علاقه ده د پیخور نه 10-12 کیلومتر لري ده دلته کې تاسو بچیلی هم ګورئ ګډان په کې هم دي میخي او واګانې هم دي مونږ به تاسو ته د هر شي بیل بیل رټونو اندازې ښیو چې تاسو په خپل دا موازنه کوئ چې په دې میله کې په کلمنډۍ کې او په رنګ روډ کې او پرون چې مونږ تاسو ته نورې ویډیوګانې کوم وښولې پلوسی کې د هغه قیمتونو کې څه فرق دی تاسو ته به صرف اندازه کیږي او کوم چې کاروباري غټ حضرات دي د هغه ټلیفون نمبر به موږ تاسو راخلو نو تاسو په خپل باندې اندازه وکړئ چې بیا تاسو ساروی اخلي قربانې لا تاسو ته به اسانی چې یاره کومه میله ښه ده او هلته کې ریټونه ریزنیبل دي مناسب دي تاسو به هغه هلته ځئ موږ تاسو ته دا ریټونه ښایي نو راځئ موږ سره اوسئ راځئ دا یو چیلی ده د ماشومانو ته پوسکو چې دا په سو باندې دی وای دا په سو ورکه بیٹا د دغه خو زه په انت سو په سو به ورکه ها اس په سو به راکه یا راته ته وی قیمت دی قیمت خو موږ په انت سو ایو نه اخیری به سو پوری اخیری به ان شاء الله غلا 3000 ورته ورته په 32 کې ډالر کما نه دا بلر بلا دې نه به بچي خرڅ کو او پم کیو بس خاص سربم دا افتر دا پارم خبره برابر ها واجی 35 ده وی چې اخیری به مونږ له 3000 پر ورکو 3000 ورکو 32 باندې 32 وی چې دا قربانې لپاره مناسب ده د دې څه قیمت دی ده ده 40 د دې دی وی چې 40000 روپے دا دم چلې دا او سره ورکوټه بچیم دي 40000 روپے دی وی ته سره دې څه ریټ دی د دې شپې ته دو بچی لري سره په دا لنګ چلې دې سره دو بچی لري شپته زر روپے دے ریٹ کی نو سدون جیش کون ساتی دادے مو بتاو سر نور ساگیو کھو چھے قربانے دا پارا کم مناسب ساروی دی رازی ساروی خواہ سیڈیر دی ما شمال پر پیٹر زیاد دی مو گورو چھے قربانے چھلے رازے چھے آگا چھلے بھائی جان دے چھلی سا کمت رہے دادی 90,000 دادا چھلے رہے اور دی 90,000 روپے وہی دیکھے سمرا گنجائش دے اتیازر مونږه 90000 دی وای نو وای چې اتیازر روپو پورې به زمونږه ورکو تاسو اندازه وکړئ چې له خو ورته دې چلو سره کوم دې 60000 روپے د دوه دې دوه چلو د 70000 روپے وای دې کې به څومره ګنجایش ګنجایش پکې نه کی ښا ګنجایش دی وای چې نشته هم چې کوم ریټ مې وای دا فاینل دی 60000 روپے دې سره ریټ دی بیا یجی انځر دیر شو انځر دیر څومره ګنجائش پیدا کی ګنجائش په بګ څومره ای سو نا ګنجائش د تعالی لري په دیر څور دی انځر دیر نو ګنجائش په کې دی او 5000 روپو ګنجائش په کې ساتي چې ګا کراشي نو دا لحاظ به کوي هغه دې څه ریټ دی دا بس خرص دا په سو خرص دا په 90 په 90000 خرص ها دا دی په 90000 روپے باندې واغستو او دا خرصو نه نه 90 دا د ریټ هم دی 90 یا سی تاسو تللی دی دا وزن مسوم ری نه نه دی تاسو هغه بلم په 90 باندې خرصو او دا هم په 90 باندې وای دې لاګا خپل حل نشتا هغه ډور چیلی دی دې 15 دیر شي دا چیلی 15 دیر شي دا ولې چیلی ډیر ګران دی چیلی کومره ګران دی نو په چیلی نه ګران دی هغه ځکه ګران دی بس قربانی ولا دی نه وه کې هو فرق نه کوي نو وه کې لږ فرق کوي څه فرق دی نو د چيلي چيلي غوخه لګې دی کې وبې لګا او بل لګې او چيلي غوخه بل لګې په پخني کې لګې دی اچھا په دې وی چې چيلي چې د داخله ډېر نه خوخي چيلي زیات خوخي په دې وجه باندې چيلي زیات ګراني دا دوه خري به جن ریټونه سي دي دی 35 وایډ و 30 دې بلیک چې دې 35 او دا وایډ چې دې 30000 روپے دی غوړي دی وی چې دا دوه خري دی دا ګلابي نسل دی ګلابي راجنپور والا راجنپور والا گلابی نسل دے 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 سر ایڈا چھے دے 55 دے دے 45
د دې 45 دی وی او د دې 55 وی دا چیلې دی دوانه دوانه چیلې دی د دې سره ورته یادغه اته 25 په د دې د 50000 روپے وی د چیلې دی بکریا دا ها د دې 75000 وي او د دې 75000 روپے وي د دې شپته دې 50 مامه د دې شپته دې او د دې 50 دي د چيلي سره ورته وي دې 35000 روپے د دې چيلي دې 35000 روپے وي دې 50 اتیا د دې 50 اتیا دي د دې د دې 50 اتیا د دې 1 لک تاسو وزن کړی دي چې 100 کیلو وي نم دی کړی تاسو خپل ټلیفون نمبر وایې که څوک غاک نو ټلیفون 0334-83-798 تاسو ردی ټلیفون نمبر وایرو دو نو که تاسو دا څاروي خوخي نو سره په ټلیفون هم تاسو رابطه کولای شئ که جوړم جوړ شو نو بیا قربانې لپاره غټ چیلي واخلي ستاره چیلي سره د دې جز شل زره ویم آجیا خدا دې 1000 روپے دی وای او خدا ما دی دا خدا چلې دا 1000 روپے دی وای د دې څه قیمت نه د دې قیمت ورته یو کنه خان د دې قیمت 25000 روپے دی دغه 25 دی د دې نو د دې 15000 دی د دې څه قیمت دی د دې قیمت 27000 دا چیلې دا چیلې د بچو ته خرش وی وی 0 روپے دی وی د دې یو یو چې په دغه موږ ته راخې مو ته 60 55 45 45 55 55 دې 60 60 دې 55 55 ا دې دوانو 60 60 دې 60 60 ها تاسو ریټونه اوریدل ا تا ټلیفون نمبر سره 0314 99 64322 تاسو ردیو ټلیفون نمبر مو او تجارت کوي نو که تاسو د ساروی خوخي نو بیا سره په دغه نمبر باندې رابطه مو کوي 35000 روپیه دی 35 او دی 55000 35 55 دا اندازه 42 40 40 42000 دا وایټ د دې دا وبکرې دی ریټ سره د دې 45000 د دې 45000 او جی خپل ټلیفون نمبر وای نو 0345-910-3780 کوم زه نور معلوم خیر کور کی وی ها نو بس تاسو ټلیفون نمبر چې دی هغه لاړو وایرل بشي او چې د چا خو خینو هغه به تاسو سره رابطه مو ساتي څه د ریټونه دی بجن دیواله 130 جوړې والا غواړو 130 او 65 65 65 هزار دی وی او که جوړه سو کخلی نو 130 ټلیفون نمبر سره 0336-92-25-957 تاسو ورې ټلیفون نمبر مو ورې دو او کوم په خونو بیا سره رابطه اوسه 80000 سو کیلو وي یارا تقریبا 1 من نه زیات وي دا د ویجی دا یو من نه زیات یو 80000 روپے دی وي او خپل ټلیفون نمبر وایا کچ 0335-59-850-839 او بجن دا یو یو ریټ راته وایا دی خو بای 15 دیش کو چې پری 15 کې رقم پخې دا 15 چې دی 35 35 35 بای او هغه ا دغه به کو یو لک ډیر د درې وړو دوغه خيري دغه درې وانه چې دی په 130000 ان شاء الله یو یو چورکه گنجائش په بکی کی یو یو چورکه یو یو چورکو بای ځان دی 245 بای کو یو 55 بای کو ټلیفون نمبر دې سره 0314-97-34-396 ها زه تاسو ته دی ټلیفون نمبر مو ورې دو ساروی مو مو کتل او یګان نه دوغه خيري ها او دای وی چې دا دوغه قربانې د لپاره فټي دوغه خيري نو تاسو رابطه کوي تاسو نوم دی جما رفیق رفیق د دین نوم دی بجن تاسو دی او جی او دا یو یو مونږ ته د سی ریټونو ښه دی که هو مختلف دی 35 22 24 28000 مختلف ریټونه دی پي کنه جی کم سے کم پکې سورې کم سے کم پکې دغه بچي دی دغه بچي
دا غیره کا 10 پینه بچی را کم سے کم دا باخری 18000 18000 او دغه غټ په 1428 25 24 بیا خو 35 کوه او مختلف خبرې دي کی څومره گنجائش ساتي تاسو یاره دې کې بس زمون پکې زر نیمه په مزدوری راځي په سروي کې هر څه وي اچھا تا ټلیفون نمبر سره 0315 94 98 91 5 عمر عالم پیښور روډ 400 ها ها تاسو دې ټلیفون نمبر مو اغستو نو کدا سروي تاسو خو خيګي نو سره رابطه وکي یو یو ریټ راته وای کم یو جی د دې د دې د دې داسې د دې بای کو جی 65000 65000 د دې 55000 د دې 55 د دې هم 55000 55 دا خرڅ شوی دی رور واغشت په 51 51 51 معنی او هغه دا غیم 55 55 دا غی 70 70 د دې 65 65 ها جی تاسو د دې کاروبار کوي ها جی تاسو سنوم دې ټلیفون نمبر داوود جان ټلیفون نمبر 0304-196-24 دا لنګره دا لنګره او دا لنګره بچي اوسره دا خو بچي نو مو ټلیفون نمبر زما جی خاص نوم نه موبایل نمبر والا 0314-960-1538 او دا کوم ځای 400 دی 400 دی 400 دی ها هغه مال له راځي دا غیر ټول ها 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 دا دې سره دې سره دې سره دا هو دو بچي وروړي کاري دې بچي دی ها دا بل درکو پناه به دا ٹھیک ده دا دې په 50 یا 85000 1,30,000 روپے ہوئی دیکھ سمرہ گنجائش تھا ساتھ ہی میرا بات دا بات دا خیر پہ 1,20 در کو ہاں 1,000 روپے گنجائش ساتھ ہی ہاں دا دی یو لاکھ شروع ہوئی دا پہ یو لاکھ لستر ہاں یو لاکھ شروع دا دا 90 90,000 ہاں کاری بگی دا ہاں صحیح دا ستا سو ٹیلیفون نمبر سرے 0301-88-88-653 نوم سرے نور خان نور خان تاسو نور خان 400 تاسو دی ټلیفون نمبر اوره دو پتا سو تا واره کوي نو دي سره بیا را بيته کوي دي کاروباريان دي او خل ډېر سړی او سره دي نو ټلیفون هم مناسب دی غټ سروي تاسو وګورئ غره د خپل تړلې دا یو بچیدار دی د خپل تړلې چې د مور پینس کی بیٹه ما نو وګورئ ډېر مزه کوي یو بچیدار دی ماشاءالله ډېر خسته دی نو وګورئ خپل اور تړلې دی د مور تنګي بیٹھے ہوں بیٹھے منو ابھی وہی چیز دیر پارے والا خلی تر دی جاؤ گورے ماشاء اللہ ماشاء اللہ سمر خستری ناظرین تاسو ته مونږ د چلو او څه ګډان ریټونو خپل د سپن مویشي منډی دا مخاله چې ریټونو اندازه به تاسو ته شوي چې په پلوسې کې کم ریټونه چلی او دلته کم ریټونه چلی کی تاسو زموږ نو ریټونه باندې په خبر سوچټی یو مکته تاسو ته په خپل اندازه کې چې کم دې کې ریټونه خي تاسو ته واره کوي نو تاسو سه پنتم راتلې شي دا د پشاور کېړ نه تقریبا 15 کیلومتر باندې واقع ده دا سه 14 15 کیلومتر چې دا په لوسې مو واقع ده نو ټولې سو کې چې کوم خلک په پخور کې اوسېږي نو که تاسو دا ویډیو خوښ شي نو تاسو دا لایک کړئ او شیر کړئ او بل آیکن ضرور دباو کړئ چې تاسو ته فرش اپډیټس سیدی هغه زمونږه چینل راځي شکریا